اروپايي اتحاد د پاکستان هوايي شرکت یا PIA د اروپايي هیوادونو لپاره پروازونه د شپږو میاشتو لپاره ځنډولي. اروپايي اتحاد دا پرېکړه د پاکستان د هوابازۍ د مرکزي وزیر غلام سرور خان د هغه څرګندونې وروسته کړې چې نوموړي به خبري غونډې ته ویلي چې د پاکستان هوايي شرکت ګڼ شمېر پیلوټان جعلي اسناد لري. مرکزي وزیر دغه خبره د مۍ په میاشت کې کراچۍ هوايي ډګر نږدې د PIA د الوتکې د پرېوتو په اړه د پلټونکو رپورټ د خپرېدو په وخت کړې وه. د مرکزي وزیر د دې څرګندونو وروسته په باندني هیوادونو کې د پاکستان د هوابازۍ د ادارې او د پایلټانو د اسنادو په اړه شکونه رابرسېره شوي وو. د اروپايي اتحاد د پرېکړې نه یوازې پاکستان هوايي شرکت راتلونکي د ګواښ سره مخامخ کړی بلکې دې ګام سره د زرګونو پاکستاني پایلټانو د روزګار متاثر کېدو اندېښنه هم پیدا شوې. د اروپايي اتحاد د بندیزونو وروسته د اروپايي هیوادونو لپاره د پاکستان هوايي شرکت ټول پروازونه ځنډولي شوي. په پاکستان کې د اقتصادي چارو کارپوهان وايي د پاکستان هوايي شرکت د باندني هیوادونو لپاره پروازونو بندیز د پاکستان کمزور اقتصاد لپاره هم یو لوی ګواښ ثابتېدی شي. تقریبا په تېره یوه نیمه لسیزه کې دا دویم ځل دی چې اروپايي اتحاد د پاکستاني هوايي شرکت د اروپايي هیوادونو لپاره په پروازونو بندیز لګوي. په میلادي کال 2006 کې د پنجاب د ملتان هوايي ډګر نه د PIA د الوتکې د الوتو وروسته د غورځېدو پیښه هم د اروپايي اتحاد لخوا د PIA د پروازونو د بندیز سبب ګرځېدلې وه. اروپايي اتحاد د پلټنو وروسته د میلادي کال 2007 د مارچ په 5 په خپله پرېکړه کې د پاکستان هوايي شرکت په 240 الوتکو کې یوازې 9 الوتکو ته اروپايي هیوادونو ته د تلو اجازه ورکړې وه. رحمان الله BBC پېښور.